حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پاک فرقی تلار او دی مبارک فرقی دی زیارت پترکی دی مسلمانانو دی سر پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پاک روح دی دعا وقت ہے پدی وقتی دی کندهار دی ولایتی گندی کمیتی منشی عبدالقادر آشنا دی کندهار ولایت دی خلق دی استاز دی سورا دی جرائی کمیتی رئیس محمد کریم سهرائی او دی حق ولایت دی گندی او دولتی مشرطابه حیات نور گڑی هم حاضر وو د کندهار قول اردو تلال او د قول اردو د قرارگاه پانگر که د اردو د سیاسی چار و دلوی رئیس بریج جندال زبیح الله زیارمل د کندهار د قول اردو د قماندان ترنج جندال محمد جمع اسک او د حق دای دنور و منصبین لخوای ارکلوی شد همداشن ملگیر نجیب د کندهار د قول اردو د قرارگاه د سیاسی آمریت پا گندی کنفرانس که برخواست او داسی ویل رفقا سربازان قهرمان افتراندی Thank you.
نجیب وروسته د هغه ولایت د قول اردو څارندوی او د دولتي امنیت یو شمېر هغو اتلو افسرانو او سرتېرو ته چې د سولې د سمبالتیا او د افراطینو پر خلاف د مبارزې په لاره کې فداکاري او وړتیا ښودلې وه د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت نښانونه او مډالونه ورکړل او هېواد او خلکو ته د خدمت په لاره کې د هغو د زیاتو بریالیتوبونو هیله وکړه. بدولت جمهوری دموکراتیک افغانستان خود خانه خدمت میکنم. ملګري نجیب او ملګرو یې وروسته د کندهار په قول اردو کې د انقلاب د لارې د شهیدانو په یادګاري کلي باندې د ګلانو د ایښودلو په ترڅ کې درناوی وکړ.